بسم الله الرحمن الرحیم. د سلام په وړاندې کولو سره مو د میدان وردګو ملي راډیو څخه تر دې مهاله لاندې او مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. د بدخشان ولایت په ځینو سیمو کې د سیلابونو راوتلو له امله ځایي اوسېدونکو ته درانه مالي زیانونه اوښتي. د سیمه ییزو چارواکو په وینا دغه سیلابونه تېره ورځ مازدیګر مهال راوتلي چې سلګونه جریبه کرنیزه ځمکه او بڼونه یې ویجاړ کړي، لسګونه څاروي یې تلف کړي، د استوګنې څو کورونه، یو جومات او یو شمېر هټۍ یې سختې زیانمنې کړي دي. د دې سیلابونو له امله د کشم، فیض آباد او فیض آباد بهارک لویې لارې هم د ترافیکو پر مخ تړل شوي دي. د کډوالو راستنېدونکو چارو وزارت وایي چې 46 افغانان د پاکستان له زندانونو آزاد او تېره ورځ هېواد ته راستانه شول. د یاد وزارت په وینا دغه کسان د مرستو ترلاسه کولو وروسته خپلو سیمو ته ولېږدول شول. د اطلاعات او کلتور وزارت ویان خبیب غفران د مطبوعاتو د ازادۍ د ورځې په مناسبت په خپاره کړي پیغام کې ویلي چې په تېر یوه کال کې شاوخوا 15 رسنیزو بنسټونو ته د فعالیت جوازونه ورکړل شوي دي. د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت وایي چې تېر 1403 کال کې د 643 میلیون ډالرو په ارزښت 466,000 ټنه تازه او وچه میوه بهر ته صادره شوې ده. د اقتصادي معاونیت په وینا دغه صادرات پاکستان، هندوستان، ازبکستان، ترکیه او متحده عربي اماراتو ته شوي دي. عدلیې وزارت وایي چې د مرکزي زون د غصب شویو ځمکو قضیو ته د رسېدنې اختصاصي محکمو د کابل ولایت په پغمان ولسوالۍ کې د څه باندې 443 جریبه ځمکې اړوند سندونو او مدارکو له ارزونې وروسته د ملا عزت الله ښارګوټي کابو 352 جریبه ځمکه اماراتي تثبیت کړه. د ازبکستان او افغانستان د کرنې وزارت لوړپوړي ګټ پلاوي ننګرهار ته د سفر په ترڅ کې د ولایت کې د کرنې او مالدارۍ له فعالیتونو څخه لیدنه کړې. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت د دغه پلاوي د سفر موخه د کرنیزو ظرفیتونو ارزونه او د دواړو هیوادونو ترمنځ د کرنې او مالدارۍ په برخه کې د تخنیکي او سوداګریزو همکاریو پیاوړتیا ښودلې ده. کابل کې د جاپان سفیر تاکایوشي کرومیا ویلي چې هیواد د خوارځواکۍ خدمتونو ته د لاسرسي برخه کې د افغانانو ملاتړ ته ژمن دی. د خوړو نړیوال پروګرام WFP د خبرپاڼې پر بنسټ ښاغلي کرومیا دغه خبره په کابل کې د خوارځواکۍ له یوه مرکز څخه د لیدنې پر مهال کړې ده. جاپان د خوړو له نړیوال پروګرام سره 7 میلیونه افغانۍ مرسته کړې څو افغانستان کې له 10,000 کورنیو 80,000 امیندواره او شیدې ورکوونکو ښځو د خوارځواکو ماشومانو د تغذیې او 10,000 زده کوونکو سره بیړنۍ مرستې وکړي.